د پیښور پوهنتون د اقتصاد د سانګې استاد پروفیسر ډاکټر سجاد احمد وی وی ډیو ته وایي د حکومت د بجټ نیمایي برخه د قرضو په بیرته ادا کولو کې لاړه شي او بیا د انساني پرمختیا لپاره پیسې نه پاتې کیږي او پاکستان باید خپل برآمدات زیات او حکومتي خرڅونه کم کړي. قرضے ہو چھے لکہ یو خاص حد کے دن نوی یا یو خاص حد کے دغوی ناغا خو بیا ٹک تا خو لکہ کو تو مسلسل ستا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ وی تو مسلسل چھے دین ستا ملک تا چھے سونا ڈالر تا گٹے را روانی او دا غیر زیادے تا تا نبار تا زینو تا با عمر لا. سٹیٹ بینک وائی مجموعی قرضے او واجبات یو اتیا اشاریہ دو ٹریلینا یا یو اتیا ذرا دو سو ارب روپو تزیاد چھوی پدی کے غیر ملکی مجموعی قرضے دری دیر ذرا ارب روپے یا یو سلی یو دیرش ارب ڈالر شامل دی او پتیر یو کال کے پدی کے ویش فیصدہ اضافہ شوی. مرکزی دا ٹیکسون ادارے ای بی آر روان مالی کال دا مالی مجموعی ہدف نہ ہزار سلور سو ارب روپے ٹاکلے او ادارہ وائی پر روان مالی کال وہ میاشتوں کے دا ہدف نہ زیادہ مالیہ غونډه شوی. خو د اقتصاد پوهان وایي په پاکستان کې مالیه زیاتره د بیوزله او نوکر پیشه خلکو نه د بلواسطه ټیکسونو په مت کې اخستل کیږي. په آمدن ټیکسونه کم دي او باید چې حکومت دې ته پام وکړي. او ډایرکټ ټیکسز کې بیا موږ سره پروګرسیو ټیکسیشن د پروګرسیو ټیکسیشن مطلب دا دی چې دا چې آمدن سونه زیاتې هغه باغ هم ټیکس ورکوي د حکومت ذمہواری زیاته دغه باندې. اوس خو مسله دا ده چې د چا دغه اډو دا ډسټینکشن پکې شته نه چې د چا آمدن کم دی زیات دی ځکه چې انډایرکټ ټیکسز دي نو هغې نه چې کم یو غریب دی کم آمدن والا کس دی هغه په ریلیټیو ټرمز کې زیات ټیکس ورکوي. نو زما مطلب دا دی چې ډایرکټ ټیکسز چې د چا آمدن زیات دی په کار دی زیات ټیکس ورکړي. پوهان امکان سرګندوي چې راتلونکي بجټ کې د مالی هدف یول زرا ارب روپے څخه زیات کړي شي او مرکزی حکومت په قامی بجټ کې هم اضافه وکړي. د مرکزی بینک د شمیرو مطابق په مالی کال 2022 کې بجټ خساره 15,400 ارب روپے وا په مالی کال 2023 کې دا 6,500 ارب روپے ته رسیدلی وا او پوهان امکان سرګندوي روان مالی کال دا د 8,000 ارب روپے څخه زیات شي. ریاض حسین، وائس اپ امریکہ، ڈیوا، مردان.